بخون کې خدای تعالی په نامه درنوز وکونکو سلام بخیر غلې هېلمندای ما چې تاسو ټول جراندز دونکو کی روغو جو رسېږي هغه څه د کونکو چې ما سره ټولګي کړي تاس خاسته او استاذ په خیر اغلی یي او استاذ وکړ چې په خیر اغلی نو درس ته هم چمتوالې لری نزوخ په پا لوست پایلو مخکې لده چې د کونکو راشم تاسو ته نوای لوست پایل کوم یولانډه کته نخبل پتیل لوست باندې کوو کچیرې ساسوپیا د کونکو منګه پتیل لوست کې د قوید مومنټ په حق لبا هڅ کړ چې منګه قوی مومنټ کې مختلف مثال نه وکړ تر څو تاسو ته هم دغه درس بیرته لسره نه تکرارش دا سموږ د تیر لوست موضوع هی لمانده مې مخه تاسو ټول ګرانس د کاونټي په دې لوست باندې پوښيوسه کې او کومه ورخه تست ځوزمنه پاتې نه وي د تیر لوست موضوع دی. دا کړئ هو استاذ ډېر ښه قرانیدان د محمد تر سره کړئ هو استاذ افرید دا چې لوست موضوع دا کړئ قرانیدان د محمد تر سره کړئ زه د نوی لوست پرم د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس خبرمن شي ځکه كون کو زمنګ نو ویلو واسط د یو قوی تضیا او موازیق وي دا چې موازیق ویسته ولکي او د قوی تضیا سهیده په دې هکله به بحث وکړو نو لوتاس وګرنه ځکه كون کو سره هم غوښتنه کوم چې په دا درس ته په دقت سره غوږ نیسې که چیرې کوم برخې ستونزمن واو یا هم پیپون شولې بیا کولای شې لمانه غوښتنه وکې نو زوخ په لواسټ پیلو خزه کوم کوم مګه موازیق وي ستو ويود تاسو مووازي کر خپي جنې د هندسې نه عینن موازیق وي هم په هم دې ډول دي تاسو په موکې دلته دوا قوی دي د تما اي قوه همدار انګه درسنګ یو بل قوه هم لرمه چې دې تما د بي قوه اي قوه او بي قوه دي چې تاسو ګوري د کچیر زت دغه دواړو دو قوه تر مين هر نقطه کې ځکه د دوی فاصله یا د دوی ترمنځ واټن تا کومه وګوري چې دا ما شبي د نیوز کومه ګرېتا ما واځي کوي او یا هم کدي شي چې لوري کیسره بدلون لري دا قوا مثلا ای قوا هم درنګ ددی دا ترڅنګ یو بل قوا هم لرم په دې ډول دا بي قوا اقوا بيقوا از دکونکو دا غدواره قوی وګوري په هر نقطه کې سره مساوي فاصله لري خو جهتونه یا لوري وګوري یو دبل په خلاف دي دی. مونږ دیتہ هم موازی کوي ولې شو یعنی د دولت او دویم دولت دوارځه موازی کوي کچې زه تاسو ته یو جسم ترسیم کوم مثلا فکر وکړئ د یو جسم دی دا غ جسم باندې دوه قوی عمل کړي دا څه چی د دې جسم په یو نقطې باندې قوا عمل کوي او همدارنګه د دې ترڅنګ یو بل قوا هم په دې ډول عمل کوي دا قوا او دا قوا دا یو قوا او دا هم بي قوا وګورئ ځکهونکو کچېره دغه دوه قوا ترمنز دلتا هر برخې فاصله یو ټن ورته کوم د دا څه اوسېږي د دوی ترمنز دغه واټن به محاسبه وی کې د شي زكونکو د یو لوري په دې ټاولوي او د بلې قوی لوري په دې ټاولوي مثلا د <سؤال> سیقوه وګورئ چې كونکو اي بي د سیقوي سره موازي قوي دي خو يوازه د دوی په جهتون کې تا پیرمن سره غله نو هر کله چې غوړم بیا د موازي قوي محاسبه پیدا کما زه هغه قوي چې هم جهته دي سره جمع کوم او هغه قوا چې د دوی سره په مخالف جهته کې د هغه سره تفریق کوم یعنی کچې زه غوړم سمیشند اف تر لاسه کوم يا ار تر لاسه کما نو زویم چې اي جمع بي منفي سي یعنی کچېره هم جهته وسره جمع کومه په دې ډول وکچېره مخالف الجهته او دسه په دې ډول زتري تفریق د دې شول کېږي موازی کوي ویل کېږي چې خسته کوم کو دا هم موازی کوي وسره جوړ دی یو کوي په تزیب باندې بحث کوچ څنګه کوله چې مونږ یو کوه تزیه کمه خسته کوونکو د کوټز جسټا ویل کیږي تر اوسه تاسو تاس ولیدل چې موږ راتنو سودانه یې قوی مسرجه مال کولې ما سلام الله تعالی سکول زه خوړم یو قوه د غیپ لومړنی مرکب وې شم یا یو قوه په هغې لومړنی اځاو وې شم یعنی کچري تاسو یو قوه ولوري او هغه ته د محصولي پاموکې نو تاسو برزيد د حق حاصل جمع یوې را شم هغه اځو چې جمع شوی هغه پیدا کوي مثلا تاسو پاموکې دغه قوه دا دغه قوه دې د ای قوت از غوړم چې یا اف قوت از غوړم چې د دې دغه مرکبه تر لاسه کوم څنګه کول شم د دې مرکبات تر لاسه کوم استه کوونکو هر کله چې تاسو غوړې د یو قوي مرکبات تر لاسکې تاسو بارازي د قائم مختصات او سیستم لمړنۍ نهه یا بتر سیموي په دې ډول لمړنۍ نهه مو چې ترسیم کړه تاسو په هیګې د وای محور ده د x me warde ham da qawaya de f qawa da sirawdai pa de nahya ki zai par zai kawai che rasi de de pa mabda ki rasi pa mabda ki jihat badalunuki aw ham da ranga de qawe miqtar ki ham badalud rain shi yani aina zra zama pa de shakl sara che nay si, pa miqtar ki badalun shi aw nay ham de de pa jihat ki so, badalun shi de ta sa shwaye ma de f قوای وایما اوس دغه اف قوا ک چیرې زه انجام وګورم راوړم د ایکس محور سره وصلکم نو د ایکس په محور کې یو نقطه قتکه او همدارنګه ک چیرې زه د همدغه یو قوي انجام راوړم د وایده محور سره ترسیمکم د اصل کمز د کونکو د وای په محور کې هم څه شي کوي یو نقطه قطه کوي وس د پدی ډول یو وکتور په شکل سره خیم د پدی ډول د یو وکتور په شکل سره خیم نو د خپل دغه مقدار چې ماستر غلېز د کونکو د ته هم د قوی مرکبوي او د ته هم د قوی مرکبوي یعنی یو قوی مرکبو باندې ته ځکو خغه برخه چې د ایکس پر محور باندې مې سترګلې د توي افوقي مرکبه او هغه برخه دو چې دوی په محور باندې مې سترګلې د توي عمودي مرکبه چې مونږ افوقي مرکبه د اف ای ایکس په شکل او عمودي مرکبه چې دوی پر محور باندې مې سترګلې د اف واي په شکل باندې تر لاسه کاول لړو و څه همدغه مرکبو د تر لاسه کولو لپاره مونږ زنګړې فرمولونه لرو یعنې کچېره زغواړه ماده دغه اف قوه په دوه برخو چې اف واي او اف اكس ده او شپه زکوله شم چې د فرمول نه ګټه زو واخلم زوای ما چې اف اكس مساوي کیږي همدغه مقدار قوه ضرب د كوساين د دغ زاویه ز دونکو چې وکتوري د اكس محور سره جوړي كوساين د تھیتا او کچره زغوارما اف واي تر لاسه کما یا عمودي مرکبات ترلاسه کمنو زوای ما چې همداغه قوا ضرب د ساين د تھیتا یعنی او افقی مرکبه او عمودی مرکبه زده کونکو دواړه یو شاندید معمولا د تاسو غوري زده کونکو کچېره تاسو پامو کې دواړو کې همغه یو مقدار دو قوی له رویا وځه هغه زاویه چې د هغه مثلثاتی نسبت فرقې کله چې تاسو غوړی عمودی مرکبه تر لاسه کې تاسو براځي هلته ساين د همغه زاویه نسی او کله چې تاسو غوړی او فوقي مرکبته لاسكاي بي و تاسو رازيده هما غزاوي کو ساين په نظر کې نسي نو اف اكس مساوي کېږي قوا ضرب کو ساين د تتا او اف واي مساوي کېږي قوا ضرب د ساين د تتا چې په دې شکل سره موږ کولای شو ځکون کو یو قوا چې کچیر زديته د محصولي نظر وکما یانه دغه ته محصوله وایم نو کولای شو مهاغه په لمړنیا زاوی بانیو شم زا چې اف اكس او اف واي دي په دا شکل زده فرمول نه هم کې تخیسله شو او دا ترا لسکاولش خزه کوم کوزو سټه یا مثال هلته ترڅو تاسو همدا فرمولونه په ګټا څرنه باندې په سماتو غوپو هيږي تاسو ګورئ چې ما په قائم مختصاتو کې یو وکتور ترسیم کړي یو قوام ترسیم کړي چې یو سلوشن نیوتن مقدار لري دا قوی و وکتور د ایکس د محور سره 80 درجه زاویه جوړه کړي 135 درجه زاویه جوړه کړي ځکهونکې په دې افقی مرکبه عمودی مرکبه لپاره نه غوښتې ده تر لاسه کوم د افقی مرکبې د تر لاسه کولو لپاره زموږ قوا ضرب د کوساین د ټيټه قوی مقدار 900 دی یو سلول نیوټن ضرب د کوساین د 80 درجه نو زوایما چی افقی مرکب مساوی کیگی یا سلوشل ضرب ده کوساین ده شپیته درجه یا پر دو حاصل کیگی شپیته نیوتن دست شه شوز ده کن که اف ایکس شو اف ای وای اف ای وای تاسو تا ده پدی برخه که ترلاسه لاسه کم افه اف ای وای مساوی کیگی اف ضرب ده ساین ده تیتا نو زوائی ما چه اف ای وای مساوی کیگی ده اف یا سلوشل نیوتن ضرب ده ساین ده شپیته نیوتن درجه نو ځو يم چې اف اي واي ما مساوي کیږي یو سلولشن نیوټن ضرب د ساينډ شپېټه درجه جذر درې پر دوه نو ځو ویل شم چې دا په اختصار کمه زوایما چې اف اي واي ما مساوي کیږي د سوسره شپېټه ضرب د جذر د درې نیوټن دا هم 16 کونکو دا هم د دې عمودي مرکب عش افقی مرکب ش پټه نیوتن او عمودی مرکب ش پټه زرب د جزر 3 نیوتن شو په دې شکل سره ستاره لسه کول شم رازیز د كونکو زیل تاسو ته بیل مثال هلک خاص د كونکو تاسو ماته مرکبه لمنه غوښتي یعنی د اف اكس غوښته لمانه او همدارنګه اف واي غوښته په داسې حال کې چې دغه قواش په آتی آتی اتن اتیا نه او دغه کوې وکتور د وای د محور سره شبېته درجه صحویا جوړا کړي وڅس د كونکو کله چې زراغلم تاسو ته تا مې اومودي اف... او, او افوقي مرکبي تشریح کړم ولې چې تاسو په هغه زاویه په نظر کې نیسي کوم چې د ایکس محور سره جوړشوي د ایکس محور سره د كونکو تاسو ګورئ چې دلته د واي محور زاویه راکړ شي نو زه کولای شم د ایکس د محور سره زاویه هم تر لاسه کم څنګه ځکه چې ای واي او ایکس داغه دواړه محورونه یو بل باندې عمودي یعنی 90 درجه ده ز په دې ډول سره زوې ماشین داغه سپېټه درجه جمع الفا به دواړه 90 درجه شي نو سپېټه د مساوات نه دی خو ته انتقال کوم 90 درجه منفي سپېټه درجه مساوي ده الفا سره الفا مساوي ده د درجه کې خاص دونکو دا یعنی داغه زاویه سومره ده دا داغه الفا ده دا چی د 10 درجه شو و زرا زمادلته افقیه او مدیم مرکبات لاصقم اف اكس مساوی کیږي اف ضرب د کوساین د تتا اف اتیا کوساین د دیش درجه نو زمای ما چې اف اكس مساوی کیږي اتیا ضرب د کوساین د دیش درجه جذر د درې پر دوه نوځم دا خلاصې اختصار کوم سالوي خ جذر د 3 نیوټنا دا هیڅ شي کېږي د قانون کوټای افوقي مورکبه کیږي عمودي مورکبه اف واي مساوې کیږي اف ضرب د ساين د ټيټا نو ځوې ما چې اف اټیا نیوټنا ضرب د ساين د دَرَجو نو ځوې ما چې عمودي مورکبه مساوې کیږي اټیا زرب د ساين د دې زاویې یو پر دوا حاصله کیږي سلويغټ نیوټن ا د همز د قانون کوڅه شته د عمودي مرکبه عمودي مرکبه او افقی مرکبه په د شکل سره مونږ ته ترلاسه کولې شو کله چې تاسو تزاویہ تا د ایکس محور سره درکړشي او تاسو کولی شئ لدې نه ګټه اخلی کله چې زاویہ تاسو ته د وای محور سره درکړي او تاسو به راځي د مثلثاتو او د هندسي قوانین نه به ګټه اخلی زاویہ د ایکس محور سره به پیدا کوي او سره هغه به د دې فرمولنه ګټه اخلی استه کوونکو سربېره پر دې مونږه کولی شو چې و هم دغه برخه کې ټانجنټ هم محاسبه کوي د یو زاویه او هم درنګ منګه کوله شو چې د دو دوی محاسبه هم تر لاسه کو یعنی د عمودي او افقی مرکبو محصول چې بیا دغه برخه منګه په متلاقی سو متلاقی کوي چې لرو د حقیقي د محاسبه پیدا کولو لپاره موږ ائند چې موږ بیا هم دغه برخه بیا په متلاقی وکتورونو یا د متلاقی قوو په محصوله کې ولولو خزه كون كونوتا همو د یو قوي تزياب په عمودي او افوقي مرکب بني او همدارنګه موازیق ویم چې اول واست نو د نن ورځ لیست مذکر هو استاذ 13 پوښتنه شته نو استاذ افرین چې لیست مذکرای پوښتنه نلري لوسدا كون کوم غوالي موازیق وهغه کوي تویل کیږي کله چې د یو جسم په یوې نقطه باندې دوړه عمل وکړي که چیرې هم جهته نو مونږه دغه قوي سره جمع کوو د محصول د پیدا کولو لپاره کچیر مختلفو جهتو بیا په قوي دا او د بلنه تفریقو د شیل لپاره د محصول لپاره او یو قوي ته زمو مونږول په افقی او عمودی م... مرکبو باندې وی شو چې د افقی مرکب د تر لاسکول لپاره همدغه قوا ضرب د کوساین د ټیټا کو او د عمودی مرکب د تر لاسکول لپاره د قوي مقدار ضرب د سین د ټیټا کو او دم بعد په یاد وی چې دغه ټیټا هغه زاویه ده چې قوا یې د ایکس د محور سره جوړی پوښوي او استادې د نرخ نو دا زکون کو زمونږ د نوروز لپاره چې لمان دې ما چې تاسو ټول جراند زکون کې په دیل واسط باندې پوښي او سګي د دی دې ترڅنګ سن کومه سنزو پوښتنه تاسو ته پاتې نه وی نو لار به شو کورنې دند پولر زکون اس کو استاسو کورنې دند دا داده چې تاسو همدغه مثال نه چې ما تاسو په تخته باندې حل کړم دغه مثال نه لزان سره فکرار کړه نو دا زمونږ د نوروز د فزیک لپاره د تاسو لپاره پیلوړاندې لنډه د ماخلو